بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. جراند الجمهور إذا لا رمز سعد جميع فتنير وفجولة سفر دعم على مراجعة شب خير سر النوادي من فضي عالق خبرك وتسمى كوريسو الانترنت خبا غير والكمبيوتر دو اندرويد موبايل يا تابلت لاري كنترول كو نتدل برا چه كمبيوتر كنترول كو اول غازو پر ويندوز اپشن باني رايت كليك كو اغورو سيستم انتخابو په سیستم کې موږ ته دا وینډوز خلاص شو. وینډو کې موږ ریموټ سیسټم کې انتخابو. په ریموټ سیسټم کې دغه اپشن ما آن کړی دی الاو ریموټ کنیکشن ټو دیس کمپیوټر. دا که موږ آپ کو نو بیا نشو کولی چې کنیکټ شو ورسره نو اوس موږ اجازه ورکړو تر څو درته بل میسج راکړي. دا هم اوکے کوو. د هغه وروسته راځو اپلای کوو یې بیا هم اوکے بټن وهو. اوس راځو دا ونډو سمبند و ځکه موږ هغه اپشن د ریموټ ته الاو کوي. له دې وروسته راځو موږ تاسې د خپل موبایل یا ټبلیټ و پلی سټور ته. په پلی سټور کې موږ سرچ کوو ډیسکټاپ مایکروسافټ مایکروسافټ ریموټ ډیسکټاپ په دا سر کې چې کوم سرچ ما کړی دی دا اپشن کلک کوو. کله چې دا موږ کلک کړي دا د ریموټ ډیسکټاپ دا ما ډاونلوډ کړی نو ځکه اوپن دا واړوي. که نه یې ډاونلوډ کړو تاسو به یې ډاونلوډ کړئ. اوپن کوو مې ګورم دا اپشن ما ته وایي ریموټ ډیسکټاپ. دې لپاره دا پلس نشان په سطر کې دلته ډیسکټاپ اٹکوم. دلته زما څخه هوسټ نیم او آی پی ادرس نو غواړو چې خپل کمپیوټر پی ادرس ورکړو. نو بیرته راځو خپل کمپیوټر ته. کمپیوټر ته چې کله رالو نو په کمپیوټر کې به موږ ووهو. دا څو وینډوز آر بټن باندې کلیک کوو. موږ څه دلته نظر خلاص شو. دا سی ایم ډی به دلته کلیک وکړو. پران کې انټر به ووهو. موږ ته د سی ایم ډی توره پرده پرانیستل شو. نو پر دې کې به موږ ولیکو آی پی کمپیګ. کله چې آی پی کمپیګ موږ ولیکل نو موږ بیا هم انټر بټن وهو. دا دغه راله نو دلته راله موږ ستاسې د کوګورو دغه 192.168.3.45.5.8 دا زموږ ستاسې د آی پی ادرس دی د کمپیوټر. موږ غواړو چې دا آی پی ادرس دلته ولیکو 192.168.3.45. دا به سی وکړو. اوس وګورو دلته موږ ته یو ډیسکټاپ اپشن راغی. نو د دې لپاره دغه آی پی ادرس دی که غواړو ریمویو کړي ډیټ کې وکړو ریمو کوی مو کولی شو. زه به پر دې باندې کلیک وکړم. دا ول د نمبر څخه وو سی یوزر نیم او پاسورډ مطلب دانش دی. پاسورډ هم ورکو. دا وی موږ ستاسو کمپیوټر اوس موږ د موبایل اندرویډ سټلاري کنټرول یې شي. موږ غواړو په دلته کوم تاسو وګورو د غږ په ته د کیبورډ نشان او هم نو دلته موږ ته کیبورډ راړي الټي شفټي کنټرول ته ډیلیټ د اسکیپ د ټیب دی او د کلکولیټر بټن او که دا دغه ووهو. دلته موږ ته دوه انتخاب وایي ټچ سیستم غواړي او که دا ټچ شي لکه د موبایل د ټچ غواړي او که کرسر سیستم غواړي. اوس دا د ټچ سیستم شو که چیرې زه پر دا اکسل شیټ کلیک وکړم یا ټچ کوم دا راځي یا زه غواړم چې کرسر سیستم شي. نو دا دی اوس کرسر سیستم شو. دا زموږ ستاسې کمپیوټر دی. پر دې به کلیک وکړو. یو ډرایور او خلاص کړو.
ड्राइव डी ड्राइव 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 टूटा रही लोन जी ड्राइव नो डी ड्राइव सो पार्ट उधर से ड्राइव विंडोज बंद को उस पार्ट उधर ते इंटरनेट हम बंद को डाटा भी बंद को कुछ डाटा बंद सो हम देखा के ये जगह विदाउट इंटरनेट है उस पार्ट उधर ते माइक्रोसॉफ्ट वर्क एप्लीकेशन क्लास को सारे दो वर्ड से फाफ दे एप्लीकेशन में न्यू डॉक्यूमेंट आपको दाए वर्ड समझते मो हेल कौन से ग्रानो कुतुं कौन से समो त्रेज तक हुई या कड़ी हुई ऐसे दला परियाव फसल